هغه که هر چو په ما ظلم او ستم کړی دا ما پرې بدرنګې او بدبختې ورځې نه لورېږي او دای خو مې یار د مړه غم یې په دله سړي سا ما په دشمن باندې هم سختې ورځې نه لورېږي بیلتون د شو غم دې هوښیار کړم پوه یې کړم داسې په لار کړم راغاړې وزه چې د یار کړم مینې دې داسې پام ته دار کړم په میژي پښه نږدم چې یار به یې پاتې سي نه عارف صاحب ته د دې کتاب ښه په درنښت باندې مبارکي وایم او په دې پروګرام دې منتظمینو ته او عارف صاحب ته ډېر شکرګزار یو چې دا اعزاز یې موږ مروتو ته پر سر کړ چې د ده کتاب مخکتنه نن دلته په موږ مروتو چې لګیا ده مشران شاعران ناست دي ډېرې خبرې مازده نه دي او شعرونه به وایم یو څو مات ګوټ شعرونه اجازه ته هغه که هر څو په ما ظلم او ستم کړی ده هغه که هر څو په ما ظلم او ستم کړی ده ما پرې بدرنګې او بدبختې ورځې نه لورېږي هغه که هر څو په ما ظلم او ستم کړی ده ما پرې بدرنګې او بدبختې ورځې نه لورېږي او دای خو مې یار د مړه غم یې په دله سړي سا ما په دشمن باندې هم سختې ورځې نه لورېږي هغه که هر څو په ما ظلم او ستم کړی ده ما پرې بدرنګې او بدبختې ورځې نه لورېږي دی خو مې یار د مړه غم یې په دله سړي سا ما په دشمن باندې هم سختې ورځې نه لورېږي او غزلې جو شعرونه اجازت ده جي زه مې په خیال چې د حرم په دروازې پروت یم سرای صاحب زه مې په خیال چې د حرم په دروازې پروت یم که په ظاهره مې کدې چې په سجدې پروت یم زه مې په خیال چې د حرم په دروازې پروت یم که په ظاهره مې کدې چې په سجدې پروت یم او دا چې بې خوده او بې حاله په مزې پروت یم دا د چا سترګو د لیدلو په اسرې پروت یم دا چې بې خوده او بې حاله په مزې پروت یم دا د چا سترګو د لیدلو په اسرې پروت یم او د قدرت شان د چلابات په مخه کړی یمه د هجر تاو وهلی یم ایرې ایرې پروت یم د قدرت شان د چلابات په مخه کړی نه یم د هجر تاو وهلی یم هیرې هیرې پروت یم او خدایه که نه یې غواړم بیا یې جکه وغواړمه له تندې مړ سلمه په غاړه د چینې پروت یم خدایه که نه یې غواړم بیا یې جکه وغواړمه له تندې مړ سلمه په غاړه د چینې پروت یم او پښتون ضمیر لرم که مړ وم په غیرت په مړ یم پښتون ضمیر لرم که مړ وم په غیرت په مړ یم ټوټې ټوټې به د سنګر په کنارې پروت یم پښتون ضمیر لرم که مړ وم په غیرت په مړ یم ټوټې ټوټې به د سنګر په کنارې پروت یم او زه مازدیګر د یو خاموشه چا تپوس ته ورجم زه مازدیګر د یو سړي په هدیرې پروت یم زه مازدیګر د یو خاموشه چا تپوس ته ورجم زه مازدیګر د یو سړي په هدیرې پروت یم او اجازه مانه مې د جان ډېر اندامونه ورک دي خدای مې د مل سي کنې سم زرې زرې پروت یم